بسم الله الرحمن الرحیم. پرون مونږه دا خبره کړې و چې ډیزاین کې مونږه د اپشن ویلو ډیزاین هم ټول ختم کړو چې کوم د ټیبل ډیزاین دی. نن دا خبره کوو د لیاوټ باره کې. نن خبره کوو چې لیاوټ مونږ سره څه کار کوي. لیاوټ ویل کېږي سټرکچر ته. سټرکچر مطلب ډانچې ته چې دې کې مونږ څه کوو، د خپل ټیبل یو ډانچه جوړو چې کوم ټیبل ډانچه مونږ سره دا زه غواړم چې هغه ډانچه زه څه کوم زه جوړه کړم. د ټول نه مخکې چې کوم دی زه راغلم دلته ګورئ ما سره لیکلی دی ټیبل کې دلته سلیکشن آپشن دی. سلیکشن کار دا دی چې زه کله په دې باندې کلیک کوم ګوره ته ما له څلور آپشن راکړي دي. ما ته وایي چې ستا کرسل چې کوم ځای کې پروت دی، فار ایگزامپل زما کرسل دی آپشن کې پروت دی. زه ورته وایم دلته ما لیکل وکړله، ما دلته څه لیکل وکړه، زه ورته وایم چې دا لیکل چې کوم دی که نه دا ما ته سلیکټ کړه، دا یو سیل ما ته سلیکټ کړه. نو دې باندې کلیک کړه، سیل باندې کلیک کړه، ګوره صرف سیل یې راته سلیکټ کړو. که چېرته زه راولګم زه ورته وایم چې نه زما د پوره کالم په کار دی، پوره کالم ګوره پوره کالم یې راته سلیکټ کړو. دا هله چې کوم ځای کې ستا کرسل پروت وي، ها دا ګوره دا کرسل چې کوم ځای کې ستا پروت وي هغه ورته سلیکټ کوي. اوس زه ورته وایم سر جي ما ته چې کوم دی دا رو راته سلیکټ کړه. په دې باندې کلیک کړه، دلته راشه رو باندې کلیک وکړه، رو ورته ټوله سلیکټ کوي. او که وایې چې ما ته پوره ټیبل سلیکټ کړه نو دلته راشه چې په دې باندې کلیک کړه، ګوره پوره ټیبل به تا سره څه کړي، تا سره سلیکټ شو. اوس دغه کار چې کوم دی کنه دا تل په کرسل باندې هم کولای شي. ګوره داسې به راشي دغه ځای کې ته ګوره دا سلیکشن د خپل مارکر په تھرو باندې خپل کرسل په تھرو باندې کولای شي. که ته پوره رو سلیکټ کول غواړې ګوره رو سلیکټ کولای شي، که کالم سلیکټ کړي ګوره پوره کالم سلیکټ کولای شي، که پوره ټیبل ته سلیکټ کړي ګوره تر ما سره دا پلس نشان دی. په دې پلس نشان باندې کله کلیک کړي ګوره تاسو سره اتوماتیکلی دا ما سره اوپن شو. ګوره ما سره ټول سلیکشن وشو د دې شیز. نیکسټ ما سره پراپرټي کار سره پراپرټي کار دا ګوره دا مالکشن وړو کې کړو، ټیبل مې د زنه وړو کې کړو، د زنه مې ټیبل ګوره د زنه غټیږي هم او د زنه وړو کې کیږي هم. د لاندې چې کوم تاسو سره دا باکس هم د ښکاری دا وړو کې په دې ځای باندې دا غټیږي او وړو کې کیږي. پراپرټي درانه پراپرټي باندې کله زه کلیک کوم پراپرټي کې ما سره دلته دا آپشن دي. دی آپشن کار دا چې ګوره زه وایم چې زما ټیبل سنټر ته کبه دې مې کلیک کولو ګوره په دې باندې مې کلیک کولو اوکې کله ګوره سنټر ته شو. که زه ورته وایم چې یاره زما چې کوم دی دا ټیبل دا دې سایډ ته واړو، لیفټ سایډ ته واړو، په دې باندې کلیک کا اوکې ګوره لیفټ سایډ ته زما ټیبل واړولو. چې کم طرف ته ته اړول غواړې ګوره هغه طرف ته تاسو سره کېږي ټیبل اوړي. لیفټ سایډ ته واپس درالم، رائټ سایډ ته مې وختي اړولو، اوس واپس لیفټ سایډ ته واړولو، اوکې باندې کلیک کا واپس مې خپل ځای ته راوستو. اوس واپس زویم چې زری دلته نه دا سکه دا بیرته دلته نه کولاو اوپن کا مات مې کړو، واپس مې خپل ځای ته راوستو. نیکسټ زما سره ډرا ټیبل کار دا دی چې ګوره دا زما سره ډرا کول کوي. فار ایگزامپل زه ورته وایم چې یاره سجی دا پین واخله او دې ځای کې ماته یو لاین ډرا کا. ګوره داسې سیده مې راکړلو، لاین یې ماته ډرا کړو. د څه دپاره سیریل نمبر دپاره تاسو غواړئ یا چې د هر شیز دپاره تاسو دلته نه غواړئ یا دې ځای کې تاسو اچول غواړئ چې کوم ځای کې تاسو اچول غواړئ ګوره تاسو سره څه راځي ډرا ټیبل راځي. نیکسټ زما سره به دې مې کلیک واپس ختم شو. نیکسټ زما سره اریزر کار سره اریزر باندې کله زه کلیک کوم د اریزر کار زه ورته چې دا لاین ماته ریموف کړه. ګوره غلط راغلی دی، لاین مې ریموف کړو. دا لاندینی لاین ماته څه کړه ماته ریموف کړو. ګوره لاندینی لاین ماته ریموف کړو. دا د دې آپشن کار دی. نیکسټ زما سره ډیلیټ څه کار دی؟ ډیلیټ کار دا دی چې زما سره د کې هم څلور آپشن دي. اول چې کوم دی سیل ډیلیټ کول دی. که یو کس وایي چې ما چې کوم دی سیل ډیلیټ کول پکار دي، زه به سیل څنګه ډیلیټ کوم، یا زه یو کالم ډیلیټ کول غواړم، کالم زه څنګه ډیلیټ کولی شم، روز ډیلیټ کوم یا زه ټیبل ډیلیټ کوم، چې کوم آپشن زه ډیلیټ کول غواړم نو دې زه نه څه کوم هغه زه ډیلیټ کوم. فار ایگزامپل زه وایم یاره زما دا لیکل والا سیل چې کوم دی دا لیکل کوم ځای کې شوي دي، زما دا سیل چې کوم دی دا ډیلیټ کول پکار دي. په دې باندې به کلیک کې سیل باندې کلیک ګوره دلته راشه، په دې باندې کلیک ګوره اتوماتیکلی مقص سیل درته څه کړو ډیلیټ کړو. که دغه شان دی ستا کالم پکار وي، کالم ډیلیټ کول پکار وي چې یاره دا کالم ډیلیټ کړم، په دې باندې کلیک پوره کالم ډیلیټ کېږي. همدغه رو ډیلیټ کول غواړي په دې باندې کلیک ګوره رو تا سره ډیلیټ کېږي. او که پوره ټیبل ډیلیټ کول غواړي په دې باندې کلیک ګوره پوره ټیبل تا سره څه کېږي هغه تا سره ډیلیټ کېږي. واپس کنټرول زیډ وګوره واپس تا سره راځي، تا سره مخ خپل آپشن ټولې واپس شولې واپس راللې. دا خو زما سره چې کوم دی د دې آپشن کارو ډیلیټ کارو. نیکسټ زما سره اباف بلو انسرټ اباف او انسرټ بلو د دې دوه کار سره د کار دی چې فار ایگزامپل ما ته ولیکلو 1 2 3 یا مې دې کې چې کوم دې ولیکلو 3 ولیکلو 4 دې کې زمانه یو نمبر پاتې شو. فار ایگزامپل زه وایم چې زمانه نمبر پاتې شو، زه بل نمبر به زه څنګه راولم؟ پوره رو زما یو پکار ده چې زه پوره رو راولم، ما نه یو کس ډیټا انټري پکار ده چې هغه ما نه ایره شوې ده. نو دلته ما سره ګوره اباف آپشن اباف ویل کېږي، انسرټ اباف ویل کېږي د کرسل نبره. د کرسل نبره چې تر اولې نو ته به سي اپلای کې تبا انسرټ اباف اپلای په دې چې څنګه کلیک کې ګوره تاسو سره بدل آپشن نشي د بورډ کول کې 2. نیکسټ کوم دی ته غواړي چې 7 6 5 6 7 راولم نو ګوره دلته براشي انسرټ بلو باندې بکلیک ګوره زه ورته چې 5 ما سره شته دی بل د 6 راولي 6 دلته ما سره کوم زه ورته چې 7
8 اوس کوم د 9 واغس اوس 10 راوستل غواړم 11 راوستل غواړم دې لپاره به څه کوم دې لپاره به څه کارو کوي چې بلاندې راځي نیکست باندې بلاندې راځي نو دا سره اتوماتیکلی دا اپشن څه کیږي دا به تاسو راځي په دې باندې پوه شئ زه واپس د الیکشن ته دما ډیلیټ کړم دا اپشن واپس ډیلیټ کوم د زنه مې دا ډیلیټ کړو دا رو مې ډیلیټ کړل اوس دا شانتي زلاندې ک نور راوستل غواړم نو ګورل د لاش په دې باندې کلیک وکړه 8 9 10 چې څومره تر راوستل غواړي د زمانه څخه کول شي ته راوستې شي دا شانتي اوس د دې بعد دا رو کالم نمبر دی کالم بسنګ راولي لیفت سایډ ته راولي رائټ سایډ ته راولي همدغه طریقې ده ګوره ته مانه چې کوم دی یو کالم هیر شو زه غواړم چې کالم د دې منځ کې راولم نو راشه په دې انسرټ لیفت سایډ باندې کلیک کې تاسو اتوماتیکلی یو کالم راشي په دې باندې کلیک کړو ګوره 1 2 3 4 تاسو کالم را اوس کستا د 4 نه بعد کالم به کار وي چې راز نور کالم راولم په دې ټیبل کې نو په دې باندې کلیک وګوره 5 6 7 چې څومره کالم استل په کار وي دې زنه د سره واستې شي کالم راوستې شي دا د چې کوم دی د دوه ما سره د رو د لپاره کار کوي او د دوه چې کوم دی د سره د کالم د لپاره کار کوي څه شو د موږ د دې لپاره استعمالو نیکست د مسره مرج کاردار چې موږ سره مرجنګ کې فار ایگزامپل زوی مې چیرې دې زنه واخله تر دې پورې د سیلونه ماته څه کدا یو کم مرج کراته نو کله چې به دې کلیک کوم دا ماته مرج کیږي یا زرا ولګم دې زنه مې د دې پورې کلیک وزورتم دا یو سیل د دې جوړ کا ګوره مخکې دا اپشن کار نه کولو دا اپشن ګوره کار نه کوي کله کار کوي کله چې سلیکشن کوم سلیکشن مو کړم مرج باندې کلیک کا ګوره اتوماتیکلی ګوره ما سره مرج شو ما سره رالو نیکست ما سره سپلیټ ټیبل سپلیټ سیل لگا د چې بده کې سیلونه راولي نور سیلز راولي فار ایگزامپل زما چې کوم ضرورت یې میرا زما به کې 3 کالمونه پکا د چې کله بده کلیک کوم ګور ما سره د وبن چې نمبر اف کالم نمبر اف رو ورکا کالم ورکا چې څومره روغان څومره کالمونه ستا پکا زه د زما 2 کالمونه 2 روغان پکا دی بده می کلیک کړو اوکې کا ګور اتوماتیکلی ما سره ګور دارالو کالم سره ما سره دا ګوري اتوماتیکلی ما سره خپل کالم سره نیکست ما سره سپلیټ ټیبل سپلیټ ټیبل کار سره ټیبل کار دا چې ګور زور ته سرجی زما سره چې کوم دلته 1 ولیکلو دلته چې کوم 2 ولیکلو دلته چې کوم 3 ولیکلو دا مې ډیلیټ کړل دا مې 3 ولیکلو زم چې یاره د دې زنه واغله ته د 15 غوري دا یو ټیبل شي او د 1 نه واغله تر د لاندې چې کوم 2 ټیبل شي مطلب زه 2 ټیبل جوړول غواړم 1 نه واغله 5 غوري 1 نه واغله 3 غوري دا زه 2 ټیبل جوړوم نو ګوره زه چې کوم ځای کې ټیبل سپلیټ کول غواړم مطلب نیمول غواړم الته به کرسل کېدم زه دې 1 سره کوم 1 سره مې کرسل کېخلو سپلیټ ټیبل باندې څنګه زه کلیک کوم ګوره 1 نه واخله 5 پورې یو شو او دا 1 through 3 چې کوم دا زما سره بل شو نو ګوره اتوماتیکلی ما دلته پته ولګیږي چې دا اپشن موږ سره د دې کار دی نیکست زما سره ویډ ان هایټ واپس زه کوم کنټرول زد مې کړو واپس مې یو کړلو بل ما سره دا اپشن دی چې هایټ او روز هایټ څه هایټ کوي د دې کالم سایز هایټ ګور په دې باندې کلیک وکړه کالم سایز هایټ شو واپس په دې باندې کلیک وکړه وړوکی شو زه وایم سرجی زه کوم دی واپس مې غټ کړو زه د دې سایز غټول غواړم د کالم سایز غټم کالم سایز نه غټیږي لاندې باندې وړوکی کیږي نیکست ما ډیسټریبیوټ کار سره ډیسټریبیوټ کار د تقسیمول څه ورته ویل کېږي تقسیمول الک ما سره تقسیم شو تقسیم چې کوم دی زه ما تقسیم د څه ګوره کته شو کلو کې دا ولنې روم غټه دا اولنې کالم غټه او د باقي روغاني وړي دي کالمونه موړي دي زه وایم چې اول ډیسټریبیوټ رو کوم مطلب چې ټول برابر یو شانتي کالمونه ما سره شپه دی کلیک وګوره ټول ما سره یو شانتي رو دا ګوره زه ورته چې ډیسټریبیوټ رو کوم مطلب فار ایگزامپل ما سره چې کوم دی دا رو دا ما سره صحیح راشي کالمونه ټول یو شانتي ګوره یو غټه باقي واړي دي باندې کلیک وګوره ټول ما سره یو شانتي شو واپس ما سره وکړه واپس ما دې نه دا غټ کړم دې چې زه لګ لیکل کوم فار ایگزامپل ما ولیکلو دلته سردان نوم ولیکلو زه اوس دا نوم چې کوم لیکل دي زه هم چیرې دا د سایت ته کوم د سایت ته کوم حقیقت بالکل سنټر کې راوستل غواړم ګوره دې سایت ته چې کوم سایت د تاسو په کار وي ګوره د سلور اپشن دي په دې باندې تاسو لیکل څه کول شي زه بالکل سنټر ته راوستل غواړم ګوره په سنټر باندې کلیک کړو بالکل سنټر کې ما سره رالو نیکست ما سره ډایرکشن کار دا دی چې زه کله څه کوم دا ګوره ډایرکشن ماته چینج کوي چې څنګه زما په کار وي اپ که شاته ډایرکشن زه کول شم زه راوستل شم ګوره دا یو چې کوم ډایرکشن زما په کار وي هغه ډایرکشن زلته څه کوم زه راوستل شم بل ما سره سورټ موږ مخکې ویلو د سورټ چې کوم د کار د اساینینګ او ډیساینینګ کار دا ما سره زه غواړم چې ډیر سرجی زدا ډیساینینګ باندې مې کلیک کړلو سورټ باندې کلیک کړه تراشه ګوره ډیساینینګ باندې کلیک اتوماتیکلی اوکې کوره تاسو سره لیکل ډیساینینګ شو واپس اساینینګ کول غواړم باندې کلیک کا اساینینګ باندې واپس کلیک کا اوکې ګوره ما سره شو اساینینګ واپس رالو دا ما سره سورټ کار بل ریپیټ هیډر رو کار سره ګوره دا سلیکټ کما دا ټول ما واپس ډیلیټ کړو انسرټ ترالم نه ټیبل مو واغستو انسرټ ټیبل ترالم دې کې مور کول چې سرجی ما چې کوم د 3 روغاني پکار دي فار ایگزامپل او 200 کالمونه روغا 3 کالمونه پکار دي 200 مې روغاني پکار دي اوکې باندې مې کلیک کړو ګور ما سره دا 100 پیجونو کې رااله ګور مختلف ټول پیجونو کې ما سره رااله ګور ما سره 500 پیجونو کې رااله ګور د سټیټس بار کې ګور تراله دغه مو لیکلو څه شي نیم لیکلو
دې کې مو لیکلو فادر نیم صحیح شولا او دې بل کې مو لیکلو کلاس سمو لیکلو د تمه کلاس لیکلو. اوس ګوره دلته ما لکشن دي کلر ورکړو د لراله ما سایه مو ورکړل ډیزاین ترالم ډیزاین کې مې دلمه سایه ورکړل. اوس کتا سو خلو کنه د نکل ما سره دلته رااله په دې نور پیجونو کې کتا سو خلو کې ګوره په دویم پیج کې کتا سو خلو کې دا ما سره نشته ګوره دویم پیج کې ما سره نشته نه په دریم پیج کې ما سره شته په سلورم زه غواړم چې دا لیکل چې کوم دا په هر پیج کې راشي ګوره سرغي مونږ کدا سو کو کټ کاپی وکړو نو کټ کاپی په ترو باندې راتلی شي لیکن کټ کاپی مونږ ته مشکل کیږي چې زه بزم د اعظم کټ کوم به بزم ته کاپی کوم به کټ کوم ته کاپی کوم نو ماته مشکل کیږي نو تاسو کې رابطه پر ریپیټ هډر رو باندې چې څنګه ته کلیک کی ګوره اتوماتیکلی سلیکشن به وکي سلیکشن وکړو ریپیټ هډر رو باندې کلیک کړو ګوره اتوماتیکلی لاندې راشه تاسو اتوماتیکلی ګوره دلته دامرالو ګوره ټول کې ما سره ګوره څه شي ما سره رالو هر یو رو ما سره رااله دا خو چې کوم ما سره دا اپشن رالو واپس زه کوم واپس می ټیبل واغستو ټیبل کې مې سو کړل ټیبل مې واپس واغستو په ټیبل کې چې کوم ما لیکل وکړل فار ایگزامپل ما د ټیچرانو نوم لیکل ته مې دا نوم لیکلو دا نوم لیکلو د چې کوم دی ما دا نوم لیکلو ټول نومونه ما سکل ما ولیکل صحیح شولا د زمینانو نومونه ولیکل د مې نذیر سی ولیکلو د مې کوم سر نن ولیکلو دا ما یو ټیچرانو نومونه ولیکل اوس زمين چې زړه ټیبل ختم کم او دا اپشن چې کوم دی دا ځا اپلای کم ټیبل ختم شي او ما سره شي ما سره د لیکل شي نو د دې لپاره به زه کومه د دې اپشن لپاره به زه څه طریقې اپلای کوم نو طریقه دا ده چې ګوره دا لیکلي دي کنورټ ټو ټیکست مطلب دا ټیبل چې کوم دا کنورټ کسته ټیکست ته نو را بشه دا کنورټ ټو ټیکست باندې چې څنګه زه کلیک کما ګوره ته ما د پینل اوپن شي د پینل کې مان تاسو کې چې سرجی ته چې کوم ټیبل راولي دی ټیبل مس کې ته ساچ ول غواړي مطلب د دې لیکلو مس کې به ته ساچ زورتم کاما باندې ما کلیک کړو اوکې باندې څنګه زه کلیک کوم ګوره اتوماتیکلی ګوره سر نان سر شبیر سر نذیر ور ټول منس کې سره لاله کامی را لګوره کامی ما سره لاله یعنی خلل ورته دا کامی ما سره لاله دا خو دې ما سره کار واپس کنټرول زد مې کړو واپس مې لیکل وصل ګوره ښا د دې کې بل اپشن چې کوم دی بل اپشن ما سره څه شي بل ما سره فارمولا دا لږ ما 2 لیکل ته مې 3 لیکل دا ډول خپل منس کې جمع کول غواړم چې دا خپل منس کې ماته پته چې ډایرکټ 5 لیکل خو لیکن ته فارمولي ولا اپشن دی په فارمولا باندې کله زه کلیک کوم نو ګوره ته ما سره لیکل دي از ایکوال ټو سم اباف یې لیکيږي کرسل نه بهر چې څومره انسي ټول راته جمع کا کچې تاسو بل فنکشن غواړئ ګوره ته منګه اوپن کې دې نه بل کم فنکشن اچول غواړئ دې نه بل مطلب بل فارمولا دنه اچول شي مونږ ته اتوماتیکلی سم لیکل شوی دی بس اوکې باندې کلیک ګوره اتوماتیکلی ما سره 5 رالو دا و زما سره ټیبل چې د دې زنه واغله تر دې ګوره مونږ ټول څکړو مونږ ټول ویلو او په دې باندې مونږ څوکړو مونږ کار وکړل اوس ما ته پته ولګیله چې ټیبل مونږه په کوم طریقې سره ډیزاین کولای شو په کوم طریقې سره مونږه ټیبل جوړولای شو بس نن لپاره ان شاء الله دومره ډیری ټیبل ختم شو ان شاء الله سبا له بل لیکچر اخلو